په پیښور کې د بحث او مباحثې رواج یو عام خبر وه، ولې د څه مودې راسې دا رواج ختم شوی و؟ د پیښور یو څو ځوانانو دغه رواج یو ځل بیا شروع کولو هڅه کړې ده. په دې اړه نور تفصیل ګورو د اکرام موسازی په دې رپورټ کې. یو وخت و چې کتاب سره مینه او بحث مباحثه یو ګټوره مشغوله ګڼلې شوه، ولې څه مودې راسې د دهشتګردۍ او بارودو په لوګو کې دغه مشغوله ورکه شوې وه، خو اوس بیا یو ځل د پیښور یو څو ځوانانو دغه رواج یو ځل بیا راژوندي کولو هڅه کړې ده. دوی په میاشت کې یو کتاب باندې بحث مباحثه کولو غونډه جوړوي. د دې سټډي سرکل یو منتظم وویل چې د پېښور سرکل چې دی دا یو رضاکارانه طور باندې مونږ یو مهم شروع کړی دی. مونږ چې د هر میاشت په دویمه هفته کې د پېښور ځوانان چې راغون شي او په یو کتاب باندې ډسکشن وشي. د زیاته کړه چې په دې سټډي سرکل کې د کتاب انتخاب په جمهوري طریقه کوي، خو د دې سفر یو تسلسل ضروری دی. پېښور سرکل دا فائده ده چې دلته ټول خلک په جمهوری توګه باندې یو کتاب سلیکټ کی، مطلب اول الیکشن وشي، آنلاین پول وشي، آنلاین پول کې کتاب سلیکټ شي او بیا ټول میاش پای باندې ډسکشن وشي. ودارنګ چې کوم را روان میاش راشي، د میاش په دویمه هفته باندې دا سټڈی سرکل چې کوم دی دا کیږي. موږ دې پردا طریقې کار اختیار کړی دی چې یو آنلاین فارم موږ جوړ کړی دی. هغه آنلاین فارم ټول خلک فل کی، بیا موږ سره ډیټا راشي چې کوم کسان دې ممبر کېدل غواړي، بیا موږ په هغه یو نظر تیر شو چیرته د سکه سوپ کې نشه چې هغه غیر اخلاقي سرګرمیو کې انوالو. سټډي سرکل کې راغلی یو کس وویل چې بحث مباحثه کې زده کړې سره سره انسان کې برداشت او د مطالعې شوق نور هم سیوا کیږي. یو کس ته اغستا خلاف خبره کوي، ته هغه د پاره برداشت ویل په ځان کې او ته په ارګومنت باندې هغه کنوینس کا خپل پوینټ اف ویو په باندې مطلب اومله. نو دا هیلدی ډیبیټس، هیلدی سټڈی سرکلز د دې وخت ضرورت ته مونږ ته پکار ده چې دا عام کو او نور خلک هم ډیټا انوایډ. دا قسمه سټڈی سرکل ته پراتک نه صرف زده کړه کیږي، بلکې مینا استقامت، برداشت او یووالی هم پیدا کیږي. اکرام موسازی، مشرق ٹی وی، پېښور.